چین د ګولیا دوشمبي په ورځ ویلي چې دوی دا هغو خپلواکو هوادوونو د رسیدو درناوی کوي چې د شروي اتحاد د ډنګي درست رامست شوي رسټو له هغه چې په پیرس کې د بیجینګ استاګي د دوی حکمت تر پختنه اعلان دراوسته دي لیمانگځو کوچا د شورووی اتحاد, اتحاد یو وفاقي ریاست وو په بهر کې په ټولنیزه توګه د نړیوالو قوانینو تابع وو په دې کې هیڅ شک نشته چې د شورووی اتحاد د رنگېدو روس جمهوریتونه د خپلواکو دولتونو حیثیت لري د اوکرين په شان د پخوانی شروي هوادوونو حاکميت ترپختن اعلان دراوستي او ویلي دي چې د وي په نړیوال قانون کې حقيقي حیثیت نه لري د چین د بهرنو چارو د وزارت مويان ماوننګ په بيجينګ کې دوي منظمې خبري غونډې په ترس کې د دې پختنې په جواب کې چې آیا چین د سفیر د سرګندونو تر شا ولاړ دي د حکومت رسمي د ريز سرګنکو د کوجاسه لهغه کوګا ش له لهغه د ژغور ملتونو مکمل غړی دی او یوازې خپلواک هوادونه کولای شي د ملګرو ملتونو مکمل غړی شي دا نړیوال عام احساس دی د ملګرو ملتونو د منشور او د سولې ځوان د پینزو اصولو پر بنیا چین له اوکرين سره د حکومت په کچ خې اړیکې ټینګې کړي د اړوند هیوادونو سره د چین د اړیکو د خرابولو لاسوهنه او کمزوري کول هر ډول هڅه په ناوړه انګېزي ولري او بریالي بنشي د روپاي اتحاديه د بهرنوي چارو وزیرانو د ګل پورز رستله هغه خبرګونو خودو کله چې پر فرانس کې د چین سفیر په داسې حال کې د ګډوډي لامل شو چې د صحکاري چې د پخوانی شوروي اتحاد جمهوریتونو خپلواک هیوادونه نه دي د اروپאי اتحاد د فارن پالیسی مشر جوزې بورل ویلی اوس یو د چین دا سفیر لخوا د هغوی وادونو د حاکمیت او وجود په اړه چې د شوروي اتحاد برخو هغه څه دي چې د چین او اروپאי ټولنې په چوکاټ کې با پرې بحث شي دغه شورا باندې اروپאי ټولنې د چمتووالي لپاره د چین په اړه با سونو اپیل کړی د استونیا لاټویا او لټوانیا حکومتونو د فرانس سر نشریاتو ته د سفیر لوشای تبصره رد کړه د اروپای اتحادیده بهرنه په پاریسه مشر جول دی بوری لوی لی چې د بلاک د بهرنو چارو وزیران به د ګول پورس په لوکزمبرګ کې یو بغونډه کوي چې د لو د بیان پاړه بحث وکړي ماوه شلیل وایس اف امریکا دیوا واشنگتن ڈی سی